الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المحسنين قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الجهاد ماضٍ إلى يوم القيامة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلاة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له انتهائی واجب الاحترام درنو قدردان و مشران دادا اللہ رب العزت پدی امت باندې احسان عظیم دے چې اللہ رب العزت تمام مخلوقات کے مسلمانان پیدا کړي او دا د مسلمانۍ دا نامه دا الله رب العزت زموږ لپاره ورکړې ده تلاوت شدہ آیت کریمہ کې رب ذوالجلال د هغه بندگان خاصه فضائل بیان کړی دي چې کوم خلق د الله رب العزت د رضا او اعلی کلمت الله د لپاره د خپل تن من قرباني ورکړي رب ذوالجلال د دې خلکو فضیلت په تمام عالم باندې
باندې په تمام انسانانو باندې ذکر فرمایلی دی چې دا داسې یو عظیمه طائفه ده، یو عظیمه ټوکړه ده په انسانانو کې چې د انسانانو د دین حفاظت کوي، د انسانانو د حرمت حفاظت کوي، د انسانانو د عزت حفاظت کوي. چونکہ دا آیت مبارکہ دا اسلام و عظیم معرکہ چې د مسلمانانو او د کافرانو په مابین کې راغلی وه چې هغې ته جنگ بدر ویل کېږي، چې د مسلمانانو تعداد په هغې کې انتهایی کم و. علماء لیکلي چې 314 کسان دا د رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم سره مرګریو او دغه 314 کسانو په جرأت، شجاعت او بهادرۍ سره رب ذوالجلال د کافرانو مخ چې کوم دی هغه بلې غاړې ته واړو چې په هغې کې عظیم صحابه چې کوم دی هغه موجود وو او چې کوم صحابه په جوان مردۍ سره په دغه ورځ باندې د الله په لار کې د کافرانو سره لړاو شوي هغه علماء د هغې تعداد 14 ښودلی دی چې 8 په هغې کې انصار او 6 په هغې کې مهاجرین، یعنی داسې په جوان مردۍ سره چې کوم دی د الله په لار کې قتل و قتال کړی و چې کافرانو ته حیران او دارنګې د آسمان فرشتې چې کوم دی هغوی ته حیرانې وي چې څنګه په شجاعت سره، په بهادرۍ سره، په دلیرۍ سره او په جوان مردۍ سره چې کوم دی د کفارو مقابله وکړله. د هغې فضیلت رب ذوالجلال دې آیتونو مبارکو کې ذکر کړی دی چې د هغوی لپاره رب ذوالجلال څه انعامات، څه نعمتونه او څه رحمتونه چې کوم دی د شهادت نه وروسته تیار کړي. ضرورت د دې خبرې دی چې نن دا وینا کول چې د الله په لار کې شهید کړی شي هغه مړ دی، حالانکې د الله د قرآن نه ثابته ده دا خبره چې هغه مړ نه دی بلکې جمدی دی. ځکه قرآن کریم فرقان حمید کې الله فرمایي ولا تحسبن الذین او تاسو ګمان مه کوئ د هغه کسانو په باره کې قتلوا چې قتل کړی شي فی سبیل الله په لار د الله کې اموات مړه، یعنې تاسو هغوی ته مړه مه وایئ بل احیاء بلکې هغه ژوندي دي عند ربهم په نیز د رب خپل باندې یرزقون هغوی ته روزي میلاویږي د الله د طرفه. سورة البقره کې الله فرمایي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون، یعنی تاسو د هغوی د زندګۍ شعور نشئ لرلی، هغه کوم شعور چې د الله د طرفه میلاویږي هغه شعور تاسو ته نه دی میلاو، نو په دې وجه باندې چې کوم دی تاسو هغوی ته مړه وایئ، حالانکې هغه مړه نه دي، د الله کتاب په دې خبره باندې ګواه دی چې هغه ژوندي دي
طرف د هغوی اکرام کیږي. نو چې کله د جنگ بدر په میدان کې صحابه شهیدان شو نو کافرانو بداوی چې دا هم نشو بس پناه شو قتل شو. نو رب ذوالجلال دا هغوی دا خبرې د رد لپاره چې کوم دی دا آیتونه نازل کړل چې دا مړه نه دي بلکې ژوندي دي. د الله پنیز باندې اگر چې ستاسو پنیز باندې دا مړه دي لیکن د الله پنیز باندې دا ژوندي دي. او بیا رب ذوالجلال دا هغوی د خوشحالۍ ذکر فرمایلی دی چې څومره په شهادت باندې هغوی ته خوشحالي میلاو شوې ده. فرحین بما آتاهم الله او خوشحاله دي په هغه څه باندې چې ورکړی دي الله هغوی له د شهادت نه وروستو من فضله د فضل خپلنا ویستبشرون او زیر ورکوي هغه کسانو له بالذین هغه کسانو ته لم یلحقوا چې هغوی نه دي میلاو شوي بهم د دوی سره من خلفهم چې رستو راتلونکي دي الله خوف علیهم نه به وي یره په هغوی باندې ولا هم یحزنون او نه به وي غمجن په دې خبره باندې. یعنې د هغوی تمنا او ارزو دا وه چې الله موږ له د شهادت نه وروستو کوم مقام راکړی دی کومه مرتبه راکړې ده کوم اوچت شان راکړی دی کوم نعمتونه یې راکړي دي کاش کې زمونږ د روح ته پته ولګي او هغوی ته دې په طلب کې ولګي. علماء لیکلي مفسرینو چې دغه شهیدان چې د الله په لار کې شهید کړی شي دی رب ذوالجلال ته دا شکایت وکړو چې ای باری تعالی زمون د دې شهادت په وجه باندې چې کومه مرتبه مونږ ته میلاو شوې ده او کوم مقام مونږ ته میلاو شوی دی کوم نعمتونه د جنت چې الله تعالی مونږ له راکړي دي هغه زمونږ هغه په دنیا کې چې کومونه پاتې شي هغوی ته د دې خبرو پته نشته. کاش کې هغوی ته پته ولګي هغوی هم چې کوم دی یو ساعت په کور کې پاتې نه شي بلکې د الله په لار کې به چې کوم دی جنګېږي او تر دې چې شهیدان شي. نو ای الله موږ په دې خبره باندې ډېر زیات خوشحاله یو چې تا په خپل فضل په موږ باندې وکړو خپل رحمت دې را باندې وکړو او دومره اوچته مرتبه د شهادت دې راله راکړه. علماء د شهادت ډېر اقسام ذکر کړي دي لیکن د شهادت اوچته مرتبه چې کوم ده هغه الجهاد فی سبیل الله د الله په لار کې قتلېدل. ځکه د قرآن کریم په یو بل مقام کې الله فرمایي چې تاسو الله رب العزت د دنیا دپاره نه پیدا کړي انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا فی سبیل الله. او بل ځای کې الله فرمایي ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخره تاسو د دنیا په ژوند باندې راضي یې دا د دنیا چمک دمک د دنیا د مال و متاع الا قلیل دا خو لږ شانتې زندګي ده. ولې تاسو د الله د نامې لپاره د الهي کلمت الله لپاره د کفارو سره مقابله ولې نه کوئ؟ که تاسو غریبانان یې که تاسو مالداران یې لیکن ایمان والا یې کلمت نبی علیه السلام ویلې ده نو بیا د دې کار دپاره وځئ. یعنې که تاسو باندې د دنیا بوج نه دی او که نشته که تاسو درانه او که سپکې تاسو به دا کار کوئ. ځکه رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې دا د یوې ورځې کار نه دی
بلکې دا خو د هغه زمانې نه شروع دي چې په کومه زمانه کې به حق او باطل یو بل ته مخامخ شو نو معرکه به تیاره شوه او حق په چې کوم دی غالب راغی او باطل په چې کوم دی الله رب العزت مغلوب ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم تاسو د الله د دین مدد کوئ الله بس تاسو مدد کوي ويثبت اقدامكم او تاسو قدمونه مضبوط کړي د کافرانو په مقابله کې دا خدای الله د قرآن فیصله ده اول دا د یوې ورځې کار نه دی الجهاد ماضي الى يوم القیامه دا خو د قیامت د سبا د خطو پورې د مسلمانانو کار دی صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې د الله رب العزت د دین لپاره د الهي کلمت الله لپاره د خپل درمندن قرباني ورکړې وه نه هغه د ملکونو لپاره نه وه ورکړې د مال لپاره نه وه ورکړې کوم عزت چې هغوی له الله ورکړی و کوم مقام چې الله هغوی له ورکړی و کوم شان شوکت چې الله هغوی له ورکړی و هغه هغوی ته اصل میلاو شوی لیکن دا یو داسې عظیمه فریضه ده یو داسې اهمه فریضه ده چې د دې په وجه باندې د انسان انسانیت چې کوم دی را بیداري چې دا په یو علاقه کې نافذ شي په هغې علاقه کې چې کوم دی جرایم ختم شي په یو خطه کې نافذ شي هغه خطه کې چې کوم دی د جرایمو سرکوبي وشي هر قسمه د شر والا انسان چې کوم دی هغه د هغه ځای نه بهر ته وځي په وجه د دې چې د دې احکامات لاغو کېږي او د دې په وجه باندې رب ذوالجلال په انسانانو کې ډېر خوشحالي راوړي نن یهود او نصارا او د هغوی لیبرال حکمران او د هغوی هغه نورو طبقو دا خبره داسې بدنامه کړې ده چې په هغې باندې د مسلمانانو د زړونو نه چې کوم دی تصور د دې خبرې وباسلی دی حالانکه د مسلم شریف روایت دی رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې په صدق دل سره په صدق دل سره یو مسلمان دی د جنگ میدان ته نه ځي د کفارو سره مقابله ته لپاره نه وځي د مسلمانانو د عزت او د ناموس د تحفظ لپاره ورسره بیکار کیږي نه لیکن د زړه په صدق سره دا تمنا او دا آرزو وي چې کاش کې ما ته شهادت میلاو شي کاش کې ما الله رب العزت د شهادت په مرتبه باندې فائز کی د زړه د کومې نه چې کوم دی دا سوال کوي نو رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي که دا سړی لاړو او کلا نړو که دې سړي جهاد وکړو او نه کو که دا انسان د کافرانو سره په میدان کارزار کې مقابل راغی او کرا نه دی لیکن
کدی په خپل کټ باندې په خپل بستر باندې عمر شدت د شهادت مرتبه الله رب العزت ملای د شهادت مرتبه ملای نو شهادت یو ډیر لوی مقام دی د الله په نس باندې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د دې لپاره څومره لوی لوی قربانۍ ورکړې وي لوی لوی جنگونه چې کوم دي د صحابو په دور کې شوي جنگ بدر وګوره جنگ احد وګوره جنگ یمامه وګوره 27 لوی لوی غزوات شوي دا د څه لپاره دا د ملک و مال لپاره نه دا د دنیا د ځمکې ګرولو لپاره نه صرف په هغه ځمکه باندې د لا اله الا الله محمد رسول الله د جنډې لګولو چې نن نه بعد په دې ځمکه باندې د الله قوانین چلیږي د الله د رسول مبارک طریقې به چلیږي فسق فجور او د نور خلقو رسم و رواج کوم دی دا به ختم شي یعنی د الهی کلمت الله د لپاره دومره قربانۍ ورکړي نو نن هغه خلکو دا لفظ داسې بدنام کړی دی چې د مسلمانانو د زړونو نه چې کوم دی د دې اوقت او عظمت او هیبت وباسلی دی حالانکه دا داسې محترم لفظ دی داسې معظم لفظ دی چې د دې په وجه باندې عزتونه میلاویږي د دې په وجه باندې شرافت میلاویږي د دې په وجه باندې د الله رب العزت د طرف رحمتونه میلاویږي او د دې په وجه باندې چې کوم دی د انسانانو عزت او ناموس چې کوم دی د هغې حفاظت کی په مختلفو طریقو سره چې کوم دی اغیار لگا دی کوشش کوي په مختلفو طور طریقو سره او د دې لپاره چې کوم دی محنت کوي چې دا لاره د دوی نه خطا شي لیکن دا لاره د مسلمانانو په حصه کې رسېدلې ده جهاد فی سبیل الله دا د مسلمانانو په حصه کې رسېدلې ده دا د الله رب العزت یو عطا ده دا د الله رب العزت یو نعمت ده دا د الله رب العزت د طرفه یو لوی فضل او کرم ده په مسلمانانو باندې چې رب ذوالجلال په هر وخت کې په هر زمانه کې کوم دی داسې خلق تیار کړی دی چې هغه خلکو د الله د دین لپاره قرباني ورکړې ده د الهی کلمت الله لپاره قرباني ورکړې ده د الله د دین او اوامر د نافذ کېدلو لپاره قرباني ورکړې ده د الله رب العزت د احکام جاری کولو لپاره خپل تن من تن قرباني ورکړې ده زما عزتمندو دا د الله په نس باندې مبارک خلک ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي کچری تاسو دا کار نه کوئ انعامات هم ډېر دي رحمتونه هم ډېر دي فایدې هم ډېرې دي د الله د طرفه چې کوم دی د مرګ نه وروسته د شهادت نه وروسته مراتب هم ډېر دي لیکن په دنیا کې الله فرمایي که چېرې تاسو دا کار نه کوئ دې کار ته غاړه نه ورکوئ دې ته تیارېږئ نه نو بیا فتربصوا حتى یأتي الله بأمره دا الله هغه سخت عذاب ته چې کوم دی غاړه کېږدوئ چې هغه راتلونکی دی ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم یعنی اے د ایمان خاوندانو سے تاسو ته داسې تجارت نفور تجارت و نخیمه تنجیکم من عذاب علیم چې د الله دا سخت عذاب نه تاسو ته نجات درکړي صحابه کرام یا رسول الله ولنا وتؤمنون بالله ورسوله یو خو باغی کې دا دی چې د الله په ذات باندې ایمان راوړل دي
داغد الله پیغمبر باندې ایمان راوړل دي وتجاهدون فی سبیل الله باموالهم وانفسهم او دویم دا چې د الله په لار کې خپل مال او جان سره کوم دي د کافرانو په مقابله کې لړاوي دي ذالکم خیر لکم او دا کار دا لړاوي دل ستاسو د پاره چې کوم دي دا هر څه نه بهتر او بیا د دې انعام څه دی یغفر لكم ذنوبكم تمام خطاونه گناهونه برته الله معاف کی ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار او داسې نعمتونو د جنت تمام چې کوم دی الله داخل کی لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر چې نه د انسان په زړه باندې دا هغه خیال تیر شوی دی نه د انسان په ذهن کې چې کوم دی دا هغه خیال راغلی دی او نه دا هغه انسان غوږونو چې کوم دی دا هغه انعاماتو आवाज اوریدل یعنی داسې نعمتونه الله دا داسې خلکو لپاره تیار کړی جنات تجري من تحتها الانهار داسې جنت ته هم داخل کی چې باغې کې نهرونه د لاندې بهیږي د شاتو ځان نه دی د اوبو ځان نه دی دارنګې د خالص پیو ځان نه دی د خالص شرابو ځان نه دی یعنی دا بهترین انعامات الله ستاسو د پاره چې کوم دې تیار کړی دي ذالک الفوز العظیم او دا لوی کامیابی ده الله په نسبت د قران کریم فرقان حمید په تقریبا په 200 آیتونو کې رب ذل جلال د خبرې تذکرہ فرمایلی ده نبی څنګه چې کوم دی یو مسلمان په حیثیت باندې موږ د خبرې نه انکار کولای شو څنګه د کار نه چې کوم دی خپل ځان اړولای شو څنګه دا کار چې کوم دی پر خوذلای شو چې دا د الله په نس باندې مبارک کار دی او د الله 100% مدد چې کوم دی د داس خلکو سره ذکر قرآن کریم فرقان حمید کی اللہ فرمائی وجاہدوا فی اللہ حق جہاده هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین وی تاسو خود دے خبر حق ادا کئی کنا چی سنگ دے دا ادائی گئی حق دے لکہ صحابہ اکرامو چی ادا کرو صحابه دې تنو کتلی چې موږ په کثرت کې یو یا په قلت کې یو او بیا زما عزت مندو د مسلمانانو جهاد او د کافرانو معرکه د دې دواړو ځان لا یو اثر دی کافران چې د مسلمانانو سره معرکه کوي لړاویږي ورسره نو د خپل طاقت په ګمنډ کې د خپل وسلې په طاقت باندې او د خپل جمعیت د کثرت په طاقت باندې چې زموږ سره وسلم برابر ده زموږ سره جمعیت د خلکو کثرت هم برابر دي او موږ چې کوم دي دنیا پکار ده یعنی دا هغوی هغه لړاوېدل او جنګېدل د دنیا دپاره او هغوی چې کله لړاوېږي په دې نیت باندې چې زموږ اسلام بهتره ده زموږ جمعیت او کثرت هم سیوا دی نو موږ له به چې کوم دی مغلوب کېدل نه راځي بلکې غالب کېدل به راځي حالانکې دا وعده الله نه ده کړې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د جنگ بدر په میدان کې 314 کسان او کافران په لکاو غالب څوک راغله صحابه ته غلبه ملاو شو که په جمعیت باندې په کثرت باندې په سرونو باندې په اسلحه باندې او دارنګي په طاقت او قوت باندې چې کوم دی دا خبره منحصره وي خو په هغه ورځ باندې هغه خلکو ته هغه کافرانو ته چې کوم دی فتح ملاو شوی وه
نو خبره په دغه شی باندې نه ده بلکې په ایمان باندې ده د الله د خوشنودۍ لپاره ده د الله طاقت چې کوم نه هغه تسلیم ولدي ان القوه لله جميعا چې د تمام قوتونو سره چشمه چې کوم نه هغه د الله ذات دی ټول قوتونه او طاقتونه یو الله لره دي صحابه چې با د کافرانو سره معرکه کوله جنگ به کو په دې نیت باندې به کو چې دا د الله د خوشنودۍ لپاره د الله د رضا لپاره او د الله په دې انسانانو باندې د الله اوامر او احکامات لاګو کولو لپاره نو بیا به الله دا غوي مدد کو په فرشتو سره به الله دا غوي مدد کو جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ یو واقعہ راځي چې یو قلعه نه فتح کړه تنو تنها یوازې چې کوم دی روان شو او دا قلعه به فتح کومه دا هغه جوش ته ګوره دا هغه ولولې ته ګوره دا هغه ایمانی جذبه او قوت او طاقت ته ګوره مختا دا قلعه بادشاہ او داغه پلکاو فوج چې کوم دی موجود وو لیکن جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ یک وطن تنها چې کوم دی روان شو ودا قلعه مزفتا کوما او تاریخ لیکلی دی چې کله جعفر سے روان شو دغه قلعه د فتح د فارا په دې عزم باندې په ایمانی قوت او طاقت باندې او د الله په توکل باندې وای دا هغه جرنیلان دا هغه سپایان چې جعفر ابن ابي طالب ولیدو خوف په پزړه کې پیدا شو او دا هغه قدمونو مبارکو په برکت باندې دا هغه قلعه دیوالونه چې کوم نه پړه کېدو په خوځېدو شروع شو هغه د قلعه دروازې بند کړې بادشاہ ته وی چې بادشاہ خبرداري چې مونږه سلندر شو مونږه چې کوم دي هتیار گزار سګدا هیبتناک انسان دا جریر انسان دا سخت انسان دا یوازې نه دی حالانکه ښکاری یوازې تنو تنها لیکن د سره یو داسې قوت ته غیبی یو داسې طاقت ته غیبی یو داسې قوت چې کوم دی د سره را روان دی چې دا غي مقابله مونږ تاسو نشو کولای نو خبرداري چې بادشاہ د کفن پلاس باندې د توري پلاس باندې ورشه او ورته وایي چې را بس موږ سلندر کې هغه بادشاہ ورته وایي تاسو کو ډېر په ګاله یریږي دا یوازې سړی دی دې به موږ څه نقصان وکي موږ سره پلکاو فوج دی توري دی را سره طاقت دی را سره یعنی د پدې نشه کې چې کوم دی هغه بادشاہ پروت هغه وزیرانو مشیرانو ته وی چې بادشاہ سلامت هغه مونږ منو چې زموږ سره طاقت دی قوت دی وسلی دی را سره لیکن د دې سړي مقابله مونږ نشو کولای ته خو اندازه ولګو د دې خبرې نه چې دا هغه پر اتلو سره زموږ د قلعه دیوالونه چې کوم دی و خوځیدل نو چې زموږ د قلعه دیوالونه و خوځیدل نو بیا به داسې سړي سره مونږ مقابله څنګه وکړو دا هغه ایمانی قوت او طاقت زمون په پړوس کې افغانستان ټول ته پتا ده ټول دنیا ته پتا ده تمام انسانانو ته پتا ده 52 ملکونه چې کوم دي اټمی 52 ملکونه ورته راځي شيو دا هغه 52 ملکونو سره په سر او سامانه حالت کې د کمزورۍ په حالت کې چې په خپل باندې پیزار نه و پلاسو کې به چې کوم دي ټوټه ټوټه وسلوا د 52 ممالک داغي شریر فوجیانو سره داغي توپ شکن فوجیانو سره او
او د هغوی د قوت او سامراج سره چې کوم دی ټکرې واغستله، شل کاله ورسره چې کوم دی وجنګېدل، پاش پاش یې کړل او که نه نن ټوله دنیا د دې خبرې ګواهي ورکوي. نن ټول خلک چې کوم دی په دې انتظار باندې دی چې آخر دا قوت کم یو دا طاقت کم یو چې د داسې بې سر و سامانۍ په حالت کې، د داسې ټوټه پوټه وسلې په حالت کې، د داسې سامراج سره، د داسې اغیار سره، د داسې قوت سره، د داسې طاقت سره نن هغه مال غنیمت تاسو وینئ که نه؟ هغه مال غنیمت چې طالبانو ته کم پاتې شوی دی، هغه ټینکونه وګورئ، هغه جهازونه وګورئ، هغه مشینري وګورئ، هغه توپخانې وګورئ. په دې توپخانو سره چې کوم دی هغوی د هغې مقابله کوله، لیکن هغوی ته څه پته وه چې اصل طاقت دا نه دی، اصل طاقت د ایمان طاقت دی، اصل طاقت د لا اله الا الله محمد رسول الله طاقت دی، اصل طاقت د انسان د الله سره د رابطې طاقت دی. 52 ملکونه یې پاش پاش کړل، بالکل سپایسته یې نه دله مټاو، لاړل ختم شو. د لا اله الا الله محمد رسول الله جنډه چې کوم دی هغه ولګېدل. د دې نه مخکې څه حالات وو چې کله اوس طالبانو دور راغی، وی هغوی ګشت کو په لاره کې یو خور ایجوکیشن سره د هغې تعلق، وی هغې د هغه طالب جرنیل په سر باندې چې کوم دی پټکې کېښود، هغه ته تپوس کوی خورې دا ولې؟ وی دا په دې وجه باندې چې ستاسو د راتلو نه مخکې به مونږ د خپل تعلیم ادارې ته چې کوم دی په دې لار باندې تلو، نو اوباش هلکانو به په مونږ پسې اوازونه کول، چغې به یې وولې، لیکن چې کله ستاسو دور حکومت راغی نو نن سویمه ورځ ده چې مونږ په دې لار باندې ځو راځو، د چا جرت او مجال نشته چې په مونږ پسې اواز وکړي، د چا طاقت نشته چې په مونږ پسې اواز وکړي. دا سو دا د الله رب العزت غیبی مدد ته د هغوی سره، دا د الله رب العزت طاقت ته د هغوی سره چې 250 ممالکو سره چې کوم دی د بې سر و سامانۍ په حالت کې لړاو شو، او ډېر خلک خدا یاره دا خو مسلمان وژني، د کلمې مسلمان دی، هغه هلکه دا 250 ملکونه تا ته نه ښکاري؟ دا 250 ملکونه تا ته نه ښکاري؟ دا 8 ممالک تا ته نه ښکاري؟ دا انګریزان لچران تا ته نه ښکاري؟ هغوی د چا سره جګړه کوي؟ د چا سره معرکه کوي؟ د چا سره لګیا دي؟ د دغې 52 ملکونو د فوجیانو سره دا مسلمانان دي، دوی کلمه ویلې ده او دوی راغلي د څه دپاره دي؟ ها چې کومو مسلمانانو د دې مجاهدینو خلاف هتیار راوچت کړی دی، د هغې کافرانو مایت یې اختیار کړی دی، د هغې کافرانو مرسته یې کړې ده، د هغې کافرانو سره یې مدد کړی دی او د هغې مجاهدینو خلاف یې هتیار راوچت کړی دی، دا کلمه ګو نه دي، دا هم د دغې خلکو په شان دي خلک دی، لیبرل خلک دی، عیاش خلک دی، فحاش خلک دی، دا د الله دین نه غواړي په دغه ځای کې، د الله نظام نه غواړي په دغه ځای کې، ځکه خو یې د هغې مجاهدینو خلاف هتیار راوچت کړو او د هغې کافرانو مرسته یې وکړله. ته دلته کلمه ګو مسلمان وایې؟ دا کلمه ګو مسلمان نه دی. وایي هغوی خو منځونه هم کوي، هغوی چا د دې خبرې نه انکار کړی دی؟ منځونه هم کوي، کلمه به هم وایي، لیکن مرسته یې د چا سره کړې ده؟ تعاون یې د چا سره کړی دی؟ مخنیوی یې د چا سره کړی دی؟ ولاړ د چا سره دي؟ د کم په کم صف کې یادېږي؟ دغې ته څوک نه ګوري.
وی مسلمان په مسلمان بولای چلی دا څنګه مسلمان دی چې طالبان مجاهدین د الهی کلمت الله لپاره راوتی دي د الله د دین نافذ کولو لپاره راوتی دي د الله د دین سربلندۍ لپاره راوتی دي ستاسو عزت د ناموس لپاره راوتی دي ستاسو عزت دغه لپاره بچاو لپاره راوتی دي د الله د کلام د نافذ کولو لپاره راوتی دي او ته دا غوي سره لړاويږي او نیت دې دا دې چې دا نظام نه غواړم دلته زما دا نظام نه دی پکار دلته زما فحاشي پکار دا زما اوریانی پکار دا زما چې کوم دی بربند ګرځیدل پکار دي بیا ته کلمه گو خو نشوي زما عزتمندو که مونږ او تاسو د داسې خلکو ته ځان نشو رسولی مونږ او تاسو د داسې خلکو سره مرسته نشو کولی د داسې خلکو تعاون نشو کولی د داسې خلکو سره تعاون نشو کولی نو بیا صرف تایید خو یې کولی شو که چې او دا نظام ښه نظام دی دا طریقه ښه طریقه ده دا لاره ښه لاره ده دا خلک ښه خلک دی مونږ دوی سره محبت دی صرف دا خو کولی شو که لکه نن سبا په دې دور حکومت کې په دې موجوده حکومت کې خلک د علماو نه متنفره کوي د علماو د ذات نه چې کوم دی خلک اړوي د خلکو په زړونو کې چې کوم دی داسې وسوسې داسې خبرې ور داخلوي چې د خلکو د علماو نه انکاري شي او د علماو نه چې کوم دی د دوی تعلق او رابطه ختم شي نو بیا به قادیانیت ته لاره صفا شي احمدیت ته هم لاره صفا شي عیسایت ته هم لاره صفا شي یهودیت ته هم لاره دې ټولو ته مخامخ څوک ولاړ دي صرف علما دې ټولو ته علما ولاړ دي او لارې ورته باندې کړي دي نو هغوی دا پروپاګاندا شروع کړې ده چې د علماو نه خلک متنفره کوي د خلکو په زړونو کې د علماو کم عزت او احترام د ذات نه ختم کوي د کوم خلکو په زړونو کې چې د دین اوقات او عظمت د ذات ختم کوي نو چې ذات ختم شي د علماو سره تعلق ختم شي او علماو سره تعلق چې کوم دی د دې خلکو ختم شي نو بس د نور خلکو ته بلاره آسان شي کاغه د ختم نبوت په میدان کې دا کاغه د سیاست په میدان کې دا او باز خلک خدا خبره کوي د علماو په سملو کې څه دغه د چې دوی سملو د علماو کا دا سیاست کو شروع شوه د علماو نه دی اوس په څه پوهیږي چټ جاهل خلک ستا په اسمبلی کې د مسلمان اسمبلی دا پوهه خلک په دې کې ناسي ستا د مسلمان اسمبلی دا د کلمه گو مسلمان اسمبلی دا لیکن ستا په اسمبلی کې کم بلونه پاس کیږي تاسو ته پته شته کدا علماء نه په اسمبلی کې یقین عمره چې هغه بلونه په تاسو باندې لاګو کېدل بیا دا خو هغوی مخنیوی کوي د هغې د قرآن او د حدیث په رڼا کې ورته چې کوم دی لاره ښایي چې نه جي دا لاره خرابه ده دا ستا ده دغه چې کوم دی نیت دا برابر نه دی او مونږ دا نه منو د علماو ته دعا کوئ علماو سره دشمني مه کوئ علماو ته بدنیتي نه مه کوئ علماو سره چې کوم دی محبت اختیار کوئ دا به تاسو ته سمه لار ښایي د جنت لار تاسو ته چا ښولې دغې علما ورته ښولي د مانځه لار تاسو ته چا ښولې دغې علما درته ښولي د دین لار تاسو ته چا ښولې دغې علما درته ښولي د مور او پلار سره د احسان لار چا ښولې دغې علما درته ښولي حقوق الله حقوق العباد درته چا ښولي دغې علما درته ښولي دا خو د اغیار چال دی د اغیار سازش دی چې علما بدنام کا بس خبره به کوم دې صفا شي نو د دې بدنامۍ نه چې کوم دې خپل ځان وساتي علماء سره محبت کوئ د علماء سره مینه کوئ د دې په ذریعہ باندې رب ذوالجلال وتا سبحانه رحم کوي یقین منا په مقدس مکه باندې کچری دا علماء نه وي
او دا د دین خادمان او شیدایان او فدایان نه وي پته لګي زما استاد به څه حال هغه عالم صحیح نه دی او هغه صحیح نه دی او د سیاست کې څه کې او د پلانې څه ته څه کوي ستاسو کار ته پس پوهیږي او موږ له علماو سره کړلو موږ د علماو نه سولې دلو موږ له مدارس سره کړل انجینیر پیدا نه کو دانشور پیدا نه کو پلانې پیدا نه کو علما مدارس چې څه پیدا کړی دي هغه ستاسو یونیورسيټي او ستاسو کالجونه نشي پیدا کړی علما مدارس چې کم مهنت کړي دي کم خلک پیدا کړي دي او کم خلک په ما وجود کې راوست دي هغه پسل کار کې ستاسو یو یونیورسيټي کم نه نشي کولای او ان شاء الله اوس مدارسو نظام کې الله رب العزت چې کوم دی دومره تبدیلی راوستي دا چې تاسو دا لیبرل خیال هم چې کوم دی بدل شي علما بمی دا علما سره به چې کوم دی هغه ساينسدان امي هغه به ډاکټر امي هغه به پی ایچ ډی کړي هغه به ساينسدان امي ان شاء الله دا ترتیب روان دی وس بیا بتا چا باندې اعتراض کوو مدارس نے ہم کو کیا دیا نو خدا را دا ټوله پروپاګاندا دي دین خپل ځان کو ساته دا ټوله هغه لار جاری دي چې په دې سره د انسان زړه چې کوم دی هغه بدخواه طرف ته مایل کوي او دا زموږ استاد خپل نقصان دی زموږ استاد دا خپل نقصان دی د دینه ځان ساتل پکار دي یو سړی درته وایي چې پلاني آن وای غلی شه ته چې پیدا شوي تا ته په وخت کې اذان چا کړو ډاکټر درته کړو ایجوکیشن والا درته کړو دغه مولا درته کړو او دا یاد وساتئ دا هغه خلق دی دا هغه خلق دی بس به ډېر څه نه وایم دا هغه خلق دی چې داغي صلی الله علیه وسلم معفو په داسې پروپاګاندا نه داسې دغه چې کوم دی خپل ځان حفاظت وکړي خپل غوګونه بند کړي په دې خبرو باندې یو سړی درته اوم وای ورته وای ما ته پته نشته زه نه یم خبر ځان پیړون کون کا دا د ایمان د ډاکو اچولو والا خلق دی دا د ایمان خرابولو والا خلق دی اسلام خرابولو والا خلق دی الله دې زموږ استاد حفاظت رب ذل جلال دی د الہی کلمت الله د پاره چې څومره کوششونه کیږي څومره مهنتونه کیږي او څومره شوی دی الله دې هغه خپل دربار قبول او منظور وګرځي رب ذل جلال زموږ استاد روابط د علماء حق او سره په صحیح طریقو باندې جوړ کړي الله دې زموږ سره کې کوم دی د علماء حق محبت او مینه واچي او رب ذل جلال دې هغه په نقش قدم باندې ژوندۍ جوړولو کې توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.